د دې د ټولو درنو پښتنو او په تیره د درمان سټوډنټ هاسټل د ټولو انتظامیو د ملګرو ډېره زیاته مننه کوم. زمونږ د ټیم ممبرز زمونږ چې کوم د بینډ یو کوشش دی ډېر محترم صاحب حیدر څوک چې په خپله باندې لیکچرر هم دی او د ده چې کوم تیسیس دی له بیس نو هغه هم په رباب باندې دی. د دې تر څنګه حنیف دریاب زمونږ د پولیټیکل ساینس سټوډنټ او یو ډېر تکړه د ډیجنګ والا او راشد خان راشد زمونږ د قائد اعظم کامرس کالج نه فارغه یو ډېر تکړه ځوان او زه په خپله افسر افغان چې جرنالیزم زما بیکګراوند دی. یوازینۍ مدعا زمونږ دا ده چې دا موسیقي یا دا فن یا دا کریټیویټي دا زمونږ د جمالیاتو لپاره زمونږ د نفسیاتو لپاره ډېره زیاته مهمه ده. نو که مونږ دا موسیقي کوو یا د دې نړۍ په کوم ګوټ کې مونږ شعر او ادب ته دوام ورکوو نو د هغې یوازینۍ مدعا دا ده چې مونږ د خلکو جمالیاتو کې خپله ونډه ور واچو او مونږ د دې وطن تربګني جنګ او ترهګري په امن او په مینه باندې بدله کړو. یوازینۍ په دغه بنیاد باندې مقصدي او د سوچ او د فکر او زمونږ د وطن هغه انډیجنس چې کومه موسیقي ده هغه مونږ مخې ته راولو. نن ستاسو خواله راغلو دغه زمونږ دا ویډیو دغه ټول ځوانان دا به پوره دنیا ګوري نو ستاسو د امن دا څېره چې خلک وایي چې پښتانه ترهګر دي جنګ ببر دي نن دې دغه ټولې دنیا ته دا پیغام لاړ شي چې د کولاو اسمان لاندې مونږ ناسو د ساز د تپې د مینې د محبت په ژبه باندې د ټولې دنیا ته دغه پیغام ورکوو چې څوک دې چاته نه وایي ما ټوله دنیا پیژني زه خپله عنوان خپله مضمون یمه پښتون یمه پښتون یمه. اوس به ډېر محترم راشد خان راشد د زمزمې د لارې سعد حیدر د رباب د لارې او حنیف دریاب د ډیچمبې د لارې ستاسو د جمالیاتو د ښکلا سبب ګرځي. دا تاسو او دا زمونږ د موسیقۍ ملګري. قدر یې نه کړم پړم بې چاربان بزونه دا ستا یوه نیمه خبره په زړه مې لیک د تورو خاورو نه به یې وړمه دا ستا یوه نیمه خبره زه یې هم زولو ته دوه درې ځله کومه که چې راځي نو ما خبرې کا چې په پالنګ درته لونګو غوړمه چې چېرته ځي حال راته وایه چې د زړه کډه درنه مخکې مخکې وړمه زما دې څه وکړل چې لاړې بلا به جاړې ما به غواړې نو به یمه جانانه ستا په جدایۍ کې لکه خارو په نارو کلي خبره ومه جانانه ستا په جدایۍ کې لکه تنظرې یو وزرې پاتې شومه په لوړو غرونو تیږې را
سرې ووري ور ویښتې ګلونه د نیمې شپې بیداره اوسه د دروازې زنځیر پر ورو شړنګومه زما د عمر سره سما میرا چیغما په خندا دې تېرومه د جانان غمه څومره خوږ یې یو مې ځواني خورې بل ډاډا در باندې یمه سترګې کتوري باندې سنگار کا کجل کپوري شابه تلوار کا سترګې کتوري ځاندې سنگار کا کجل کپوري شابه تلوار کا کجل کپوري شابه تلوار کا سترګې کتوري باندې سنگار کا کجل کپوري شابه تلوار کا کجل کپوري شابه تلوار کا ډېره زیاته مننه کوم راځه دوی